پیغمبر علیه السلام یهودی نه قرض اخیستی و احادیثو کې د هغې واقعه راغلې ده یو یهودي راغی دوه درې قسمه واقع دي یو دا راغلی یهودي راغی بلال رضی الله عنه ته فرمایي چونکې د نبی علیه السلام د میلمنو انتظام دا د بلال ذمواري وه وته بلاله څومره پیسې دي په کاري زمانې اخله زه به تعالی در کوم قرض د بل چا نه ما اخله یو ورځ دغه یهودي راغی بلال ته وایي چې ماله به 2 ورځې کې یا 3 ورځو کې خپلې پیسې راکړي او که نه واپس به دې غلام کم بلال رضی الله عنه راځي نبی علیه السلام ته فرمایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان اليهودي قال لي كذا وكذا يهودي خو ما ته داسې سخت خبرې وکړلې او 3 ورځې دا ته ویلي دي زه به یو 3 ورځې پټ شمه 3 ورځو کې به الله سه انتظام وکړي نبی علیہ السلام مسکی شو جواب ورنکو بلال لاړو شپه چې تېره شوه سهار وختي و سفر اراده وکړه چې 3 ورځو له پټېږم نبی علیہ السلام ورپسې جواب ورولېږو راشه چې راغی یو علاقې مشر و هغه 2 کچري د سامان نه او د مال نه ډکې را هدیه را لېږلې وه نبی علیہ السلام بلال چې وکتو نبی علیہ السلام ته مسکی شو ویل خذ یا بلال واخله الله پاک تا نه خفه کوي دا د قرضدارو لم ورکه او چې کوم پاتې شي تقسیم یې که یو دا واقع ده یو بله واقع ده هغه دا دی چې یهودي راغی نبی علیه السلام ته وایي مال خپل حق راکه قرض راکه نبی علیه السلام ته وفرمیل چې ما سره خو فی الحال نشته څه انتظام لږ صبر به کوي وایي هغه ډېر غوسه شو او ویلي چې دې جومات نه هغې پورې نشي وتلی څو پورې چې ماله د خپلې پیسې نه یې راکړي نبی علیه السلام فرمایل اذن اجلس معک بس زه به تا سره دلته ناست یمه نبی علیه السلام مازدیګر لمونځ وکړو ماښام وشو ماخوستن وشو نبی علیه السلام جومات کې ناست دی صحابه کورونو ته لاړو سحر نبی علیہ سحر صحابه تهجد له جمعه ته راځي ګورې نبی علیہ السلام نه دی تلی د کوره یو بل نه تپوس وکړو ویې چې نبی علیہ السلام خو بېګا شپه هم په جومات کې وه او دغه یهودي په دروازه کې ناستی دی چې جومات نه به نوځي مال د خپلې پیسې نه یې راکړي صحابه د یهودي ته ګوري داسې بد او دین هم خبر شو چې نبی علیہ السلام ته سختې خبرې کړي وی ته به بار ته وځې که نه نبی علیہ السلام فرمایل د ته به څه نه وایې دعو فإن لصاحب الحق مقالا د په ما باندې حق دی او د چا په چا حق وي نو د خبرو حق هم ولشته دی د په ما باندې قرضه ده د قرضې د وجې نه ما ته سختې خبرې کړي دي د حق دی د سختو خبرو صحابه چې خبر شو فورا د هغه چې څومره قرضه وه هغه یې ورله ورکړه بار ته ووت او بېرته راغی دغه یهودي او ویل اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک رسول الله ایمان یې راوړو او یې فرمایل فعلتو ما فعلتو دا څه چې مې وکړو دا مې دې دپاره وکړلو چې تورات کې ستاسو صفت الله ذکر کړی دی ما چې هغه صفت په سترګو باندې زه وګورم هغه صفت دا دی چې دا به د سختو جواب په سختو سره نه ورکوي په نرمۍ سره به جواب ورکوي نو ما معلوموله چې یاره زه سره سختي وکم دا ما سره سختي کوي او که نه کوي وانا ذو مال کثیر زما ډېر مال دی او ټول ما د الله رسوله تاسو له درکو نبی علیہ السلام خپل خپلوانو کې دې تقسیم کا دې کې عزتمندو دا یو خبره نبی علیہ السلام فرمای دعو فإن لصاحب الحق مقال دته څه مه وایي ځکه چې د ده په ما باندې حق دی
او د خبرو حق هم دله شته. دینه معلومه شوله که تا ته مور سخته خبره وکړله ته به خفه کېږې نه، ولې پته یې حق دی. پلار درته سخته خبره وکړله خفه کېږې به نه، پته یې حق دی. استاد درته سخته خبره وکړله خفه کېږې به نه چې ما ته سخته جمله استعمال کړله. نبی علیہ السلام فرمائی فإن لصاحب الحق مقال، چا په چا باندې حق وي نو د خبرو حق هم ولشته دی.